سخ کال گلے او بارانو په خیبر پختونخوا کې باغونو او د غنمو فصلونو ته نقصان رسولی. عمر دراز په پیښور اکبرپوره کې باغوان دی. نوموړی هر کال په هجاره د خیبر پختونخوا په مختلفو سیمو کې باغونه نیسي. عمر دراز وایي چې سخ کال بارانونو گلے او زولی د الوچو باغ ته نقصان رسولی. زمونږ الوچه ډیر په ګل کې ډیر په زور او شور راغلی و، مونږ ډیر خوشحاله وو. خو چې کله هغه باران پوشو بس دا غینه چې کم ده نو هغه ګول بالکل مکمل طور سره ختم شو. دا غینه پس بیا ورپسې بیا اوس ریسنتلی ګلې او شو باران او شاغه چې پکې الوچې دانه مانه وا پانی مانی غار سره پکې پروس کال کې یو بوټي 10 پیټې کړې وي. زمان دا چې دا دل با هغه بوټي یا 2 کیلو 3 کیلو دانه وو کی یا بنې ما پیټې وو کی. د خیبر پختونخوا د فصلونو په اړه د معلوماتو راټولولو سرکاري ادارې کراپ رپورټینګ سرویسز د یو رپورټ تر مخه په صوبه کې شپږ ډیر زره اکړه غنم د باران او ګلې نه خراب شوي دي. طارق خان هم یو له هغه کروندګرو دی چې غنمو ته زیان رسېدلی دی. د نوموړي په وینا د بې وخته بارانونو وروستو ځینې مرضونه هم د غنمو پیداوار متاثره کړی دی. د تیر باران کې زموږ د فصل باران د لاسه پریوته دا غنم پریوتل او هغې سره خو لږ ګزاره شوې او بیا ورپسې چې دا بم باران راغلو ورپسې ګلۍ شوه پټي کې اوبو پریوتل ګلۍ سره او د زول سره دا طوفان راغلو دا غنمې نیم په نیم کړل. مخکې چې زموږ پیداوار د جیره 40 منه یا 30 منه وو اوس په 18 منه ته راغله. سور وزیر وړاندې د ماحولیاتو وزیر شیر رحمان ویلي وو چې پاکستان د دنیا په هغه شلو ملکونو کې دی چې را روانو دوو میاشتو کې د زیاتو بارانونو له وجې فصلونو او څارویو ته د زیان رسېدو خطر دی. خو بلخوا وزیر اعظم میا شهباز شریف د اپریل په لومړۍ نیټه په خپل ټویټر پاڼه لیکلي وو چې پاکستان کې د تیرو لسو کالو پرتله سخت کال د غنمو پیداوار زیات شوی دی. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، پېښور.